أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون صدق الله العظيم. دا سورة بقرة 42-43 نمبر آیات. ولا تلبسوا الحق بالباطل بنی اسرائیل یہودیان اغویبا پتورات کے چکم حق ہو اغا حق بیان بے دا باطل سر گڑ وڈ کو او سب پٹ کو خلق تا پورا حق واضح کیدنا دا حق دا باطل سره ګډوډ کول یا پټول د دې غرض او مقصد داو چې د نور خلق او عوامو یا د دې شاګردان او مریدان هغه چې به د مشران لکم مراعات ورکول دا هغه مراعات به ختمېدل د دې وجنه بدوی حق پټک یا به ګډوډ کو. الله بني اسرائیل ته حکم وکړ کہ ولا تلبسوا الحق بالباطل حق دا باطل سره مګډ وټ کوي. امام قرطبی رحمت الله علیه په خپل تفسیر کې د حق پټولو نه پرهیز کولو کې یو واقعه لیکلې ده. ابو حازم تابعی دی او خلیفہ سلیمان ابن عبد الملک بادشاہ دی. یوزل سلیمان ابن عبد الملک مدینه منوره تراغی سورد قیام اوکو خلقوں نے تپوسو کو وی مدینه منوره کې داسې څوک سړی شته چې هغه صحابه کرام لیدلی وي او صحبت یې ورسره شوي وي. نو خلق ورته وویل چې او ابو حازم یو داسې شخص دی چې هغه صحابه کرامو سره لیدل قتل ناس تا پاس تشوی دی. سلیمان بادشاہ خپل یو سړی اولیګ ابو حازم را اغوستو چې هغه تشریف راوړ. نو سلیمان بادشاہ ورته ویل ابو حازم دا څه بے مروتی او بے وفایی ده. ابو حازم ورته ویل تا زما کما بے مروتی او بے وفایی لیدلې ده. سلیمان ورته ویل د مدینه منورې ټول مشهور خلق زما ملاقات لراغل او ترى نغلی. ابو حازم ورته وی امیر المؤمنین زتا د الله پناه کې ورکوم د دې خبرنا چې ته یو داسې خبرو کې چې هغه د واقعي خلاف دنن مخ کې تاسو نه پیژندلم ما ته نه پیژندلې. نو په داسې حالاتو کې په خپل ستا ملاقات له دراتلو سوال نه پیدا کیږي. دې کې بے وفایي کوم ده چې تا ما ته وایي چې بے وفایي کوي. سلیمان چې دا جواب وورېد ابن شهاب زهري رحمت الله علیه او نور حاضرین مجلس هغوی طرف ته وکتل. امام زهري رحمت الله علیه ورته فرمایل ابو حازم صحیح فرمایي تانا غلطی وشو چې داری وته وي. بادشاہ ته وای تانا غلطی وشو. ابو حازم سم خبره کوي. دینه پس سلیمان خبره بدل کړله او سوالونه شروع شو. وای ابو حازم دا ولې موږ د مرګ نه یریږو؟ ناغه ورته وای وجه دا ده چې تاسو خپل آخرت روان ویجاړ کړ او دنیا آباد کړه. نو دا آباد زین روان ویجاړ زی ته څوک تلل خوښوي
چې ته مرګ خوښ کې او آخرت ته لاړ شي مرګ نه به یریږې نه دنیا خو دې خشته آباده کړې ده هر قسم د آرام او راحت او سهولت سامان دې پیدا کړی دی د شپې او د ورځې په آرام قبر لري تیاری کړی دی آخرت لري تیاری کړی دی قبر دې روان ویجاړ دی آخرت دې د ډمبرو لرګی دی نو ته به یریږې نه سلیمان چې دا واورېدل نو بیا وایي چې د الله په مخ کې زمونږ حاضري به څنګه وي نو ابو حازم ورته وایي وی نیک عمل والا کسان د الله په مخ کې داسې بزي لکه یو مسافر چې د کوره تللی دی او ډېره موده پس کور ته راځي نو د کور خلک هم خوشحالېږي او دی هم خوشحالېږي چې کور ته را رواني ډېره موده پس کور ته راځي او دا بدعمله سړی به په قیامت کې داسي لکه غلام چې د مولا نه تښتېدلی او چا وله تړلی راوسته څونه به یېرېږي چې اوس به را سره څه چل کوي سلیمان چې دا واورېدل نو ویې ژړل کاش چې ما ته پته وي چې موږ به د الله په مخ کې په کومه طریقه پیش کېږو نو ابو حازم ورته ویل خپل عملونه د الله کتاب ته قرآن ته پیش کا اوس به پته ولګېږي چې ته به خدای ته څنګه پیش کېږي سلیمان ته تپوس کوي په قرآن کې کومه یاد نه به پته ولګېږي چې موږ به الله سره څنګه مخامخ شو ناغه ورته فرمایي ان الابرار لفی نعیم وان الفجار لفی جحیم بشک نیک عمل والا د جنت په نعمتونو کې بوي ان الابرار لفی نعیم وان الفجار لفی جحیم بد کردار خلق د ګناهګار خلق به دوزخ کې وي د سلیمان ورته وایي د الله رحمت خو ډېر لوی دی دې بدکارانو ته ګناهګارو ته هم د الله رحمت ور ورسېږي نو هغه ورته جواب کوي ان رحمت الله قریب من المحسنین د الله رحمت خو به نیکانو سره نږدې وي بدانو ته به چېرته ول سلیمان ته تپوس کوي ابو حازمه د الله بندیانو کې ډېر زیات عزت والا څوک دی او ته فرمایي چا کې چې سړیتوب وي او عقل سلیم پکې وي نو هغه د الله په نزد عزتمن نو بیا بادشاه تپوس کوي کوم یو عمل افضل دی نو ابو حازم ورته وایي فرایض او واجبات د دې ادایګي او د حرامو څیزونو نه بچ کېدل دا افضل عمل دی بیا ورته وایي کومه دعا ډېره قبلېږي قابل قبول دعا کومه یوه ده نو ابو حازم ورته ویل چې په کوم بنده باندې احسان وکړي شي نو دغه بنده د خپل محسن دپاره چې دعا کوي اقرب الی القبول قبلېدو ته ډېره نږدې ده یو بنده باندې چا احسان وکړ نو دغه بنده چې دعا کوي چاته چې دا چا ورسره احسان کړي دا دعا ډېره قبلېږي وایي کومه صدقه افضله ده نو دی ورته فرمایي مصیبت زده سائل سره د خپل غریبۍ باوجود اخلاص کول او داسې خرچ کول چې نه مخکې اثباته نه وي او نه رستو اثباته نه وي او ټال مټول پکې ني دا صدقه افضله ده بیا تپوس کوي وایي کوم یو کلام افضل دی کومې خبرې ښکلې دي نو ابو حازم ورته وایي چې د کوم بنده نه ته یریږې یا د کوم بنده نه ستا امیدونه وابستې ته ورته حاجتمند دی نو د هغه په مخ کې بغیر د رعایت نه حق خبره کول دا بهترین کلام نو بیا ته بادشاه تپوس کوي کم یو مسلمان د ټولو نه ډېر هوښیار دی ابو حازم ورته ویل وایي کم بنده چې د الله طاعت کوي د الله د طاعت لاندې حکمونه مني او کارونه کوي او نورو ته د نیک عمل ترغیب ورکوي دعوت ورکوي وی دا د ټولو نه هوښیار مسلمان وی د ټولو نه زیات بېوقوفه څوک دی احمق څوک دی نو ورته یې وفرمایل وی کم بنده چې د یو ورور په ظلم کې امداد کوي یو ظالم ورور دی ظلم کوي او دیم ورسره امداد کوي د دې خلاصه دا شوله چې د بل دنیا صحیح کې او خپل دین بربادې دا د ټولو نه احمق او بې وقوف دی دې نه پس سلیمان وایي
واضح الفاظو کې وی زما په باره کې د څه خیال نه. نو ابو حازم ورته دې سوال نه معاف کا، بهتره بدای چې دا سوال نه مکوا. سلیمان ورته نه، خامخا ما ته د نصیحت کلمات وایا. ابو حازم ورته وی امیر المؤمنین ستا پلار نیکه د تورې په زور په خلکو حکومت کړی دی، په زور د خلکو د قوم د مرزا خلاف د پاغوی حکومت پلار نیکه کړی دی، ډېر خلک یې قتل کړي دي او د دې هر څه کولو نه پس هغې د دنیا نه ستا پلار نیکه لاړل. کاش چې تا ته معلومه وي چې د مرګ نه وروستو هغوی څه وایي او هغوی ته څه ویلې کېږي. وی دا خبره چې ابو حازم وکړه نو د بادشاه سره غیر چاپېره چې کوم بړي چې ناست دي هغې کې یو کس د بادشاه د مزاج خلاف خبره چې واورېده ابو حازم ته وی وی ډېره بده خبره دې وکړله. نو ابو حازم ورته فرمایل وی ته غلطه خبره کې، ما غلطه او ناکاره خبره نه ده کړې، هغه خبره مې کړې ده چې د کومې حکم موږ ته الله کړی دی، الله عالمانو ته حکم کړی دی، الله د عالمانو نه وعده اغشتې ده چې حق خبره به خلکو ته ښکاره کې، پټی به نه، لیبیننه للناس ولا یکتمونه، خامخا به خلکو ته بیان کې او پټی به نه. دا هغه خبره ده چې دا دومره اوږده مکالمه امام قرطبي په خپل تفسیر کې راوړې ده چې ابو حازم وی حق به بیانې، حق به نه پټې، نو حق یې ښکاره کړ. دې نه پس سلیمان سوال کوي وی دا راته ووایه زما د درست کېدو څه طریقه ده، موږ به څنګه درست شو، صحیح به شو. او ته تکبر پرېږده، مروت ښه سړیتوب اختیار کا او حقدارو ته حق ورکه په انصاف باندې. وی سلیمان بیا تپوس وکړ ابو حازم ته وی ته ما سره پاتې کېږي، زما دربار ته چې ما سره لاړ شي نو ما ته پاتې کېږي؟ ما ورته وی نه، د الله پناه. سلیمان وی ولې زما دربار ته ولې نه راځي؟ وی ما سره دا خطره ده چې ستا مال او دولت او عزت ته او دبدبې ته وګورم، هسې نه چې دغې څیزونو ته زه مایله شمه او بیا د هغې نتیجه عذاب دی. نو سلیمان ورته وی څه حاجت دی شته چې پوره کړم درله؟ بادشاهان دي قوم نه تپوس کوي ستاسو څه حاجت شته چې نه پوره کړم؟ ابو حازم ورته او یو حاجت مې شته. وی کم حاجت؟ وی د جهنم نه نجات راکا او جنت کې مې داخل که، دغه حاجت لرم. سلیمان ورته دا خو زما په وس کې نه ده. وی تا ته مې اډو نور حاجت شته نه، دا یو کار ته نشي کولی، د دې نورو زما تا ته حاجت نشته. آخر کې سلیمان ورته ما ته دعا وکړه. بادشاہ وی دعا راته وکړه. ابو حازم دعا کوي یا الله که سلیمان ستا پسندیده بندوي، د دنیا او د آخرت کارونه ورته آسان کا، که چېرې دې ستا دشمني نه د سټو کې د ویښتو نه اونیسو خپل محبوب کارونو ته یې راکاږه او جوړې کې. وی سلیمان بیا ورته چې ما ته لږ وصیت وکړه. نو هغه وایي مختصر الفاظو کې ورته وایي د خپل رب عظمت او جلال په داسې درجه کې وساته چې په کوم مقام د الله نه لیدل غواړي چې هغه ځای کې ونه لیدی شي، او د کوم مقام نه غیر حاضر د الله نه غواړي چې هلته غیر حاضر نه شي. وی سلیمان بادشاه چې د دې مجلس نه فارغ شو نو ابو حازم ته 100 دیناره بطور هدیه تحفه دی ولا ورته. وی ابو حازم هغه 100 دیناره واپس کړل بادشاه ته، یو خط یې ورسره ولیکه. په خط کې لیکلیو وی که دا 100 دیناره زما د دې څو کلماتو د وعظ د دې کلماتو عوض وي نو ما دپاره دا د خنزیر غوښې، او که چېرې دا ته ماله د بیت المال نه زما حق راکې، د زما په شان زرګونه عالمان او د دین خدمتګزار شته، هغوی له دې دونه ورکړي دي، که هغوی له دې ورکړي زه ویم وایم چې نورو له دې نه ورکړي، زه دا نه الم، زما جت نشته. ابو حازم د خپلو کلماتو د نصیحت معاوضه اغشتل، د خنزیر غوښو غوندې ګڼل،
او پطاعت او عبادت باندې معاوضه اغشتل دا دغه پنځ جایز نو هغه وانه غشتل. ولا تلبسوا الحق بالباطل مګډ وډ کوي تاسو حق د باطل سره وتكتموا الحق او مپټوي حق لرا وانتم تعلمون حال دار چې تاسو پوهیږئ د دې په جرم او د دې په سزا باندې پوهیږئ خو پوهیږئ چې ګناه کار کوم او بیا کې دا کار مکوا. واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة او قائموي مانځ لرا او ادا کوي زکات لرا. اقیموا الصلاة منځ قائموي اول اسلام قبول کا او د اسلام قبل اول نرستو بیا منځ قائم کا. وآتوا الزکاة او زکات ادا کوي ورکعوا مع الراکعين او رکوع کې د نور رکوع کوونکو سره. اقیموا الصلاة منځ قائم کې صلات منځ ته وایي یو خاص عبادت ته په خاص انداز باندې. او اقیموا لفظ زی په زی راغلی دی اقامت الصلاة لفظ په قرآن کې راغلی دی نو د اقامت حقیقت او پیجنا د اقامت لفظی معنی سیده کول ثابت ساتل. عام طور باندې یو دیوال یا برجه دا چې سیده اوالی شي ګلکار په سال باندې سیده اووي دا قائم وي او د غرزیدو خطره ډیره کموي. نو د اقامت معنی دائم او قائم قائم دائم مضبوط. نو د قرآن او د سنت په اصطلاح کې اقامت الصلاة معنی دا ده چې په خپل خپل وخت باندې منځ کوئ پابندۍ سره پورا آداب و خیال ساتا د شرایط و خیال ساتا. نو صرف منځ کول نوم اقامت الصلاة نره بلکې پورا شرائط آداب سنت مستحبات فرائض او واجبات په خپل خپل ځای راوړه په خپل خپل وخت باندې منځ وکړه د مفسد او د مکروه نه پکې ځان بچ کړه. قرآن کې چې څومره فضایل د مانځه راغلي دي نو هغې ټولو سره اقامت الصلاة لفظ بوي که دا اقامت ته نه لرې کې نو صرف مونځ چې اقامت پکې ني دې کې دومره فضیلت بیا نه ملاوي. نو سره د اقامت یعنی دا کم شرطونه چې ورسره ذکر شو داسې مونځو کې ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنکر دا داسې مونځ د بې حیایۍ د کارونو نه او د بدو کارونو نه منې کول کوي. ډېر خلک به وویني چې مونځ کوي او د بې حیایۍ کارونه هم کوي ناروا کارونه هم کوي. د ده دا مونځ نه دی که کله مونځ شو دی به د بې حیایۍ کارونو نه بچ کړي ځان د نارواو نه به بیا منې شي. وآتوا الزکاة زکات ورکا. نو زکات څه ته وایي په عربی کې لفظ د زکات په دوو معنو باندې راځي. یو د پاکوالی په معنی راځي او بل د زیاتوالی د ډېرېدو په معنی باندې راځي. دا ځمکه چې پلیته شي او په دې باندې باد و باران راشي نور پې راشي او د پلیته هغه اثر اوچ شي بوی نه کوي نو دا ځمکه پاکه د منځ پې کېږي. عرب وایي زکات الارض یبسها پاکوالی د ځمکې اوچېدل د ځمکې دي. د زکات الارض پاکوالی د ځمکې یبسها اوچېدل چې اوچه شوه پاکه شوه د پلیته اثر په بیا نه محسوسیږي. یعنی که سجده دې پرې ولګو نو پوزې ته اسخاب وي پکې نه راخېږي اوچه ده دا ځمکه پاکه. او دا فصل چې غټ شي نو عرب وایي زکا الزرع فصل غټ شو ډېر شو نو د زکات معنا ډېروالی. نو کم مال چې زکات یې نی ورکړې دقه مال خیرن دی چې زکات یې پې ورکړه خیر یې ته ووته پاک پاتې شو. او زکات چې ته نه ورکې نو په ظاهره خو دا مال کم شو خو دې کې الله برکت واچوي ډېر شي ډېر کارونه پې کېږي. او چې زکات یې نه ورکې نو تا ته خو ډېر ښکاري
خو ډېرې کندې ورته جوړې شي او هغه بیا په هغې باندې ولګېږي او نه پوره کېږي. ورکعوا مع الراکعین، رکوع کې رکوع کوونکو سره. د رکوع معنا دا ټیټوالی دی. د دې معنی په اعتبار باندې سجدې باندې لفظ د رکوع اطلاق کېږي، ځکه چې په دې کې انتهایی درجه ټیټېدل وي، په دې سجده کې انتهایی درجه ټیټېدل. او د شریعت په ژبه کې خاص ټیټېدل کېږي نو هغې ته رکوع وایي، دا په مانځه کې کمه کېږي. نو د آیات معنا دا شوه رکوع وکړې د رکوع کولو والا سره. په مانځه کې خو ډېر ارکان دي، نو دې ځای کې د رکوع دا لفظ تخصیص ولې وشو؟ د دې جواب دا دی چې د دې منځ یو جز ویل شو مراد ته نه کل منځ دی، لکه قرآن الفجر ټول منځ ته د سبا منځ ته نه مراد دی، یوازې تلاوت نه. قرآن الفجر نه ټول منځ مراد دی، یوازې تلاوت نه. نو منځ وکې نور منځونو والا سره. نو چې منځ د نور منځګزارو سره کې نو بیا پکې سوال داري چې دا رکوع یې ولې خاص کړل؟ دې کې څه حکمت دی؟ د دې جواب داري چې د یهودو په مانځه کې خو سجده وغیره وه، رکوع پکې نه وه. نو اسلامي منځ چې دی هغه منځ وکړه چې هغې کې رکوع ده، یعنی مسلمان شو، د مسلمانانو سره منځ وکړه. راکعین لفظ نه امت محمدیه والا منځ مراد دی. اقیم الصلاة نه د مانځه فرضیت معلوم شو، د مانځه فرضیت اقیم الصلاة نه معلوم شو. او مع الراکعین نه ورکعوا مع الراکعین د دې نه جمع ثابتېږي چې په جمع منځ کوه. دا په جمع باندې منځ شرعي حیثیت یې څه دی؟ نو د فقهاو د علماو یو لویه ډله صحابه کرام او تابعین هم پکې دي، هغوی فرمایي چې په جمع منځ واجب دی، په جمع منځ واجب دی او جمع نه کول سخته ګناه ده. پیغمبر علیه السلام فرمایي زړه مې غواړي چې ځوانان را جمع کم او په هغوی خشاک را جمع کم او د ځان په ځای بل امام کما، او هغه خلک چې بلا عذره په کورونو کې منځ کوي ورشم او د هغې په کورونو اور پورې کما ویې سوځوم. خو دغې کورونو کې ماشومان او زنانه دي چې په هغوی جمع لازمه نه ده. پیغمبر علیه السلام رحمت للعالمین ډېر زیات رحم والا دومره جوش کې راغلی دی چې کم خلک کور کې منځ کوي چې اور پې ولګو. وی دې نه معلومیږي چې په جمع منځ فرض او واجب دی. یو حدیث مبارک کې راغلی دی لا صلاة لجار المسجد الا فی المسجد، د جماعت د ګاونډي منځ نه کېږي مګر په جماعت کې. څه مطلب؟ په جمع. جماعت کې خو جمع کېږي، د جماعت د ګاونډي منځ نه کېږي مګر په مسجد کې، یعنې په جمع منځ کېږي. بل حدیث کې راغلی دی ابو هریره رضی الله تعالی عنہ فرمایي یو نابینا صحابي د پیغمبر علیه السلام خدمت کې حاضر شو، عرض کوي ما سره داسې څوک بنده نشته چې ما جمعه ته پورې راولي او بیا مې بوځي، نو که تاسو اجازت کوئ نو زه به کور کې منځ کوم. پیغمبر علیه السلام ورله اول اجازت ورکړ چې روان شو، نو بیا ته تپوس کوي وی د اذان اواز تاسو کور ته درځي؟ او غوي او بانګ اورما. پیغمبر علیه السلام او فرمایل بیا خو تاله جمعه ته راتلل پکار دي. او بل روایت کې دی چې بیا خو ستا دپاره څه گنجایش او رخصت نه مومم، یعنې خامخا به ګډون دی څوک د سرنینو جمعه ته به راځي، په جمع به مونځ کې ځان له به نه کوي. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی پیغمبر علیہ السلام فرمائی من سمع النداء فلم یجب، هغه څوک چې د اذان آواز یې واورېد فلم یجب او دې جماعت ته حاضر نشو فلا صلاة له، د ده منځ کېږي نه. نو بانګ اواز کور کې اورې جماعت ته نه راځې ستا منځ نه کېږي الا من عذر، مگر د شرعي عذر په وجه که کورو کې نو بیا به دې منځ شي، لکه سخت بیماری له پاسېدو دی.
د دې احادیث په بنا عبد الله ابن مسعود، ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنهم وغیرہ هغوی دا فتوا ورکړې ده چې د کم بنده کور د جماعت سره دومره نږدې وي چې اذان اوري بغیر د شرعي عذر نه چې جمع ته حاضر نشوي د لمونځ نه کېږي. د اورېدو نه د اذان اورېدو نه مطلب دا دی چې بې لوډ سپیکره آواز اوري. په لوډ سپیکر خو په میلونو لرې آواز رسي، نو بغیر لوډ سپیکره متوسط آواز باندې درمیانه آواز باندې یو سړی بانګ وایي، دا آواز چې تر کومې پورې رسي دغې کورونو والا سړي به جماعت ته راځي او که رانغلل لمونځ یې نه کېږي. خو جمهور علما د امت او بعض صحابه کرام او تابعین هغوی وایي جمع سنت مؤکد ده او په سنت مؤکد کې دومره تاکید پکې دی چې واجب ته قریب ده. وی دغه بزرگان ورکعوا مع الراکعین دلیل ګرځي او نور روایات ورسره عمره اخلي. او د کومو روایاتو نه چې معلومیږي چې د جماعت ګاونډي د جمع نه بغیر منځ او نشو، د دې مطلب دا دی چې کامل ثواب او نشو. منځ په کېدو وشو خو کامل ثواب او نشو. لکه یو سړی چې هغه د فرسټ ډیویژن قابل دی او هغه په تھرډ ډیویژن کې پاس شو، هغه د یاري چې خپل سند هم نشي کولی چې د پاس شي. نو تراشه په جماعت کې په جمع منځو کا، نو د جمع د مانځه ثواب دې دومره دی چې تا خپل علاقه ټوله ټاپ کړله، هر چا ته خپل سرټیفیکیټ خولی شي او چې ځان له دې وکړو نو په شرق ډیویژن کې پاس شو، چا ته یې خولی نه شي. عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمایي کم بنده چې غواړي چې سباله یعنی د محشر پر ورځ د الله په مخ کې د مسلمانۍ په حالت کې ملو شي، هغه له پکار دي چې پنځه منځونه ادا کولو پابندي وکړي، په داسې ځای کې وکړي چې کوم ځای اذان کېږي یعنی جومات کې په جمع دي. ځکه چې الله پاک ستاسو پیغمبر ته هدایت طریقې ښودلې دي او پنځه منځونه په جماعت سره ادا کول دې ته سنن هدا ویلي دي. نو که تاسو دا منځونه په خپلو کورونو کې وکړئ، لکه چې د جماعت نه د جمع نه ځان لکوونکي په خپل کور کې یو خاص بنده یاد کړئ، لکه د فلاني په شانتې کور کې وکړئ، نو تاسو د خپل پیغمبر سنت پرېښودل او که تاسو د خپل نبی سنت پرېښودل تاسو به ګمراه شئ. بیا فرمایي چې کوم بنده اودس وکړي ښه طریقې سره او بیا جماعت ته رخ وکړي، الله د ده په هر قدم نیکي د ده عملنامه کې لیکي، یو درجه ول اوچتوي، یو ګناه یې معاف کوي. او بیا فرمایي من خپل مجمع داسې مونده چې منافق چې د هغه نفاق به ښکاره د ده نه غیر ټول خلک به په جمع کې حاضرېدل، د جماعت نه به نه پاتې کېدل، ځان لمونځ به یې نه کوو. تر دې چې بعضې بیمار به راتلی نه شو نو دوو کسو به نیولو جومات ته به راته په اوږو به یې لاسونه ایښي را روان و. په دې بیان کې د مانځه پوره تاکید او اهمیت او ضرورت هم ذکر شو، وسره دا درجم بیان شوله دا په سنن هدا سنت مؤکد کې. نو که یو بنده د عذر شرعي په وجه باندې ځان لمونځ وکړي او جماعت کې شریک نشي نو د هغه لمونځ وشو، خو سنت مؤکد ترې نه ترک شو. که عذر ورته و نه دی ګناهګار، او که بغیر د عذر یې وکړه ګناهګار دی. او که یو بنده ځان لمونځ کول دی عادت جوړ شو، په کور کې منځونه کوي نو دی عادت جوړ شو، دا سخت ګناهګار شو. خصوصا چې داسې یو هم ځان لکوي بل هم ځان لکوي، اکثر جماعت شار شي، د کلي جماعت شار پروتي او خلک کورونو کې منځ کوي، دا ټول کلي ګناهګار دی، د سزا لایق دی. قاضي عیاض رحمت الله علیه لیکي وایي که د یو کلي ټول خلک کورونو کې منځ کوي او جماعت ته نه راځي نو اول ورته په نرمه ووایه، که په نرمه پوه نه شي نو جهاد ورسره وکړئ، قتل یې کړئ چې جماعت ته ولې نه راځي.
د جماعت نه غیر بل ځای کې چا جمع وکړه علما فرمایي د جماعت نه بار کور کې دکان کې میدان کې که په جمع مونځ چا وکړو نو دله به هم د جمع ثواب ورکېږي یو مونځ په 20 یا په 50 او که نه امام قرطبي رحمت الله علیه دې له ترجیح ورکړې ده چې د جماعت فضیلت به دوی ته هم حاصل شي دا کور کې دکان کې کلو میدان کې چې جمع وکړله د دوی د جمع ثواب وشو البته په مسجد کې چې کوم د جمع ثواب د اقا فضیلت ورته نه دی حاصل جماعت ته راشه د ځان لمونځ یو ثواب دی ځان لمونځ چې کې دا یو په یو دی او د خپل محلي جماعت ته چې راغللې هلته دې مونځ وکړو نو کم از کم 50 ثواب دی وګټل یو روایت کې 50 دی او بل کې 19 نو کم از کم 50 ثواب دی وګټل د محلي جماعت کې مونځ وکړو او که دا مونځ د په داسې جماعت کې وکړه چې هغې کې د جمعې مونځ کېږي چې هغې ته جامع مسجد وایي نو په جامع مسجد کې به څومره ثواب وشي 12,000 او 1500 مونځونه ثواب یو مونځ د په جامع مسجد کې وکړو نو د دې یو مونځ ثواب څومره دی 12,500 مونځونه ثواب دی په یو مونځ وګټو فکر کوه په جامع مسجد کې یو مونځ 12,500 مونځونه او که مسجد اقصا ته لاړلې او هلته د یو مونځ وکړه نو په مسجد اقصا کې ستا دا یو مونځ 62 کروڑ او 50 لاکھ مونځونه ثواب دی شو 2 کروڑه او 50 لکه مونځونه ستا د یو مانځنه جوړ شو مسجد اقصا کې او که مسجد نبوي ته لاړلې او هلته د یو مونځ وکړه نو بیا ستا د یو مونځ ثواب 3 نیله او 12 کرب او 50 عرب مونځونه دی شو اوس د انسو ته غوږ کېږده چې دا انسې درځي په مسجد نبوي کې یو مونځ چې دی وکړو نو 3 نیل او 12 کرب او 50 عرب منځونه ته جوړ شو او اوس د پس خدای مسجد الحرام ته بوله چې هلته یو منځ کې نه د هغې ثواب څومره دی 31 سنگ او 25 قدم دومره ثواب دی په یو منځ شو اوس دا ثوابونه چا بیان کړي دي چې دا دونه دي دا د یو حدیث مبارک په تشریح کې مولانا زکریا صاحب رحمت الله علیه دا بیان کړی دی او دا انسیم داخلي دی نو دې کې دا څه انسې داسې دي چې موږ خو په سکول کې چې اورېدې نو کروڑ او 10 کروڑ پورې مې یاد کړي اخوا ته څه نو نو د کروڑ او 10 کروڑ نه اخوا ته انسې نه وي او دا انسې دا د هندوستان انسې دي د سکول زاړه استادان وغیره هغې نه ما تپوس وکړه دې انسو نو دا موږ له نه راځي او دا د دیوبند په عالمانو کې یو بزرگ مولانا عنایت احمد صاحب خدای دې اجر ورکړي دا انسې غلي کړي دي نو بیا مې د هغې نه زده کړه انسې تاسو هم زده کړئ که نه په دې اخبارونو کې دا ملیون راځي دا پېژنئ 10 لاکھ ته 1 ملیون وایي 10 لاکھ 1 ملیون دی او 10 کروڑ دا 100 ملیون شو نو یو عرب ته بیا بلیون وایي یو عرب ته بلیون وایي او بیا 10 کرب چې جوړ شي نو د 10 کرب نوم دی تریلیون دا د عربی الفاظ دي ملیون ملیون بلیون تریلیون انګریزان راله او دا ټکي هغوی واغېشتل نو ملیون بلیون تریلیون یې ته جوړ کړو دي د عربی خو انګریزان هم بیا غشتي دي ملیون بلیون تریلیون انګریزی ته وړو اصل الفاظ دا ده ملیون بلیون تریلیون عرب وارب او نیل او 10 نیل او پدم او 10 پدنگ او سنگ او مهاسنگ دا د هندوستان نمونه دي مولانا زکریا صاحب کتاب کې به کوم ځای ګورئ فضائل حج کې وګورئ
وأقيموا الصلاة او قائموي منزل را وآتوا الزكاة او زكاة ادا کوي ورکعوا مع الراكعين او رکوع کوي د نور رکوع کوونکو سره پجمع باندې منځ کوي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.